نو به خود د بنر د خاورې د دې د مشرانو د کشرانو د جسمونو د نوجوانانو د خپل ضلع او د دارانو زله کوم شکریا ده کوم چې هغه د خپل پارټي شرمینه ولرله هغه کو زمونږ د زړه وزیر اعظم میا محمد نواز شریف صاحب ده کوم یا شبا شریف صاحب ده کو هغه دختر پاکستان مریم نواز شریف ده یا زمونږ پخې په خیبر پختونخوا شیر ملکن ډیویژن انجینیر امیر مقام خان دی د هغې سب نن دا د مینې محبت اظهار دی تاسو وینې چونکې په زرګونو تعداد باندې د بنیر قافله بغیر صلاحیته بغیر څه حکومته په اپوزیشن کې د دې خلکو دا مینه ده دا خلک د دې سلیکټډ حکومت نه تنګ راغلی دی دوی دلته بدلون غواړي نو زه د دې ځای نه انجینیر امیر مقام خان له دا مبارکباد ورکوم چې تا ته دې مبارک شي د بنیر والا را سیټونه انشاءالله تا به مونږ د کے پی کے وزیر اعلی جوړو او انشاءالله مریم نواز شي در میں نواز شریف شي هغه به زمونږ د مستقبل وزیر اعظم وي نو مونږ باندې چونکې دا سفر دی ده چې ټایم لیټ شوی دی مونږ به رواني کړو تاسو ډېره مننه شکریا او دا کوم کور چې دی تاسو راواغستو بیا به تاسو ډېره شکریا ډېره مهرباني انشاءالله مونږ رسو ګراسي ګراوند ته د سرزمین خان شاه بخوان خان په قیادت کې او دا قافله چې دننه تاسو وینې چې دا د زرګونو ګاډو قافله ده د زرګونو ګاډو خلک چې هغه مخکې روان دی سوات ته ګراسي ګراوند ته به انشاءالله رسي او د خپل قائدینو د بیانیې سره به هغوی ودرېږي او ووټ کو عزت دو کا مناره چې ده هغه به کامیابۍ طرف ته بي زمونږ تحریک چې کوم شروع دی هغه زمونږ د آئین او د قانون د بالادستۍ جنګ دی هغه زمونږ د ووټ کو عزت دو جنګ دی هغه زمونږ د سلیکټډ ګورنمنټ خلاف جنګ دی که څوک چې د سلیکټډ ګورنمنټ سره ودرېږي مونږ به د هغې ماته کوو انشاءالله تعالی مونږ په جمهوري انداز باندې یو بهترین انداز باندې الیکشن کوو شفاف الیکشن او باید به زمونږ قائد میا محمد نواز شریف په څلورمه پېره باندې وزیر اعظم جوړېږي او په کے پی کے کې انشاءالله انجینیر امیر مقام خان چې دی هغه زمونږ وزیر اعلی جوړېږي وفاقي وزیران محترم د بنیر نه صوبائی وزیران محترم انشاءالله د بنیر نه